آمین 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 صلی اللہ علیہ وسلم آمین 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 جزاك الله
محمد گرودو چې کوم ده نو خاتم قرآن پاک وشو د ترغو په جامع مسجد کوثر کوټلی کلان کې دعوا وشوه. بس تاسو ته مې په کېدلی چې ډېر ریکارډینګ وکړو مو یو په دې پیج زما کړی کوټلی کلان. ته خو اوس رولې څنګه وختي راغلی؟ دعوا دې وکړه. جمعات کے بس ختم شو دوا موشولا جامع مسجد کوثر کوٹلی کلان اڈی کی لگا شہر بل دے سکو کامران صاحب دے مولانا صاحب مبارک شاہ مبارک شاہ سب خان دے مبارک شاہ سب خان حجی صاحب دے حجی صاحب مبارک شاہ مو خدا ریکارڈنگ لگیا کھڑے دے جو اثر لگیا خبر ہی بکیو کھو جی صاحب بس ختم شو په جامع مسجد کوثر کوټلی کلان پاڑی کی او تاسو ته مو ریکارډینګ کو دا ووم پکې وشولا وی ګوره او امین په سوم امین پکې یې چې الله پاک دې دا دعوه قبول او منظور کړي او دا ختم دې قبول کړي. اوس به مو تاسو نه اجازه ته غواړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به بیا حاضر یو تر هغه پورې مو تاسو نه اوس اجازه ته غواړو زما کلی کوټلی کلان څوک ده زما کلے کوٹلی گنان نب اس میں اجازہ تو ان شاء اللہ بندے میں کلپ سر و بیاض ریجو ترائے پورے. اللہ حافظ. اللہ پامون.